سلامونه او نیکی هیلې دوستانو. د پیریانو جګړې کتاب لومړۍ برخې په پای کې مو تر هغه ځایه لوستی و چې بن لادن خپل شعر د هندوکش له څوکو د امریکا دفاع وزیر ویلیام پیري ته استولی و. نو راځو ګورو چې نور څه کیږي. کتاب ته راځو. سیایی څو کاله د بن لادن پل پسې پل ووهه. کله چې په سوډان کې و، په خرطوم کې د امریکا د سفارت د یوې ډلې سیایی افسرانو لخوا تر څار لاندې و. په هغه وخت کې دې سازمان بن لادن یوازې نورو ترهګرو ته مالی مرسته ورکوونکی باله. د 1996 په جنوري کې سیایی په خرطوم کې د امریکا د سفارت د تړلو سلا ورکړې وه، ځکه چې ویرېدل د بن لادن ډله به د ایجنسۍ پر افسرانو یا امریکایي ډیپلوماتانو برید وکړي. کله چې سفارت وتړل شو، سیایی په ویرجینیا ایالت کې یوه نوې څانګه جوړه کړه چې دا ترهګر سعودي وڅاري. په افغانستان کې د وینې موره کوونکي شعر پر خپرولو پسې د سیایی د مرکز او د هغې د اسلام آباد اډې ترمنځ تارونه تبادله شول چې آیا له مسعود سره په کابل کې کتنه به وکولی شي په دې برخه کې مرسته وکړي، او پر نورو سربیره به وکولی شي د بن لادن په هکله چې اوس یې د هندوکش په څوکو کې ځای نیولی و معلومات راټول کړي او که نه. له مسعود سره د داسې اړیکو د ارزښت په اړه تر د تردد لپاره ځینې دلایل شته و. د سی آی ډیرو افسرانو چې افغانستان یې پیژانده د مسعود چالاکي او زړورتیا ستایله، خو لکه د سالنګ د اجورې 15,000 ډالر وغلا شویو ته ورته پیښې د دې ښکارندوی وې چې د مسعود ذاتي خپلواکي به د دې لامل شي چې د نوموړي ملګرتیا به د اټکل ډاډ وړ نه وي. او که څه هم مسعود بن لادن ته د ورته وګړو په څیر د بنسټپال اسلامي پلوی نه و، خو خپلې دایې ته د عربي جنګیالیو ورتګ ته هرکلی وای، او له افراطي شبکو سره یې اړیکې ساتل. آیا مسعود او د نوموړي استخبارات به د بن لادن پر ضد مقابله کې د اعتبار وړ انډیوالان ختلي وای؟ په 1996 کال په دې اړه په سیایی کې دننه نظریاتو توپیر لاره. له دې سره سره چې د مسعود او د هغه سازمان پټې اړیکې لا نور هم پسې ژورې شولې، بیا هم نظرونه د نورو راتلونکو 5 کلونو لپاره تر یوه بل سپتمبر پورې چې د مسعود او امریکا تقدیر له یوه بل سره وتړل شول ویشلي پاتې و. لانګلي ګاریشروین ته پیسې او یا رسمي لارښوونه نه وکړې چې له مسعود سره د ترهګرۍ په اړه انډیوالي جوړه کړي. د سی آی هغې څانګې چې پر بن لادن یې کار کاوه د ده د سفر ملاتړ کړی و، او افسرانو یې شروین هڅولی و چې له مسعود سره د ترهګرۍ په باره کې خبرې وکړي، خو له هغه نه د زیاتو څه کولو لپاره یې نه پیسې لرلې او نه قانوني واک. بیا هم شروین یوه بله لاره وموندله چې له هغې څخه سی آی ای له مسعود سره خپلې اړیکې بیا ژوندۍ کاندي. هغه د سټینګر توغندی و. سټینګر په 1986 کال کې د سی آی ای لخوا د لومړي ځل لپاره د افغان جګړې ډګر ته استول شوی و. هغه پر اوږه لیږدونکی او له اوږې څخه ویشتونکی پیاوړی او پر اسانۍ د کارونې وړ یوه وسله وه. پر تودوخه پسې تلونکي د هغې لار خود اتوماتیک نظام ښه کار کاوه. افغان جنګیالیو د سی آی ای لخوا ورکړل شوي سټینګر له 1986 تر 1990 پورې د شوروي د چرخي او لیګ الوتکو د غورځولو لپاره کارول. دې توغندیو شوروي جنرالان مجبور کړل چې د هوایی بریدونو تاکتیک بدل کړي. د هغوی اغیزمنې د زرګونو روسي پلیو او پیلوټانو په زړونو کې ویره کرلې وه. کله چې د شوروي پوځ ووت، سی آی ای ویره لرله چې شاته پاتې شوي دي. سټینګر به د ترهګلو ډلو او د ایران په څیر دښمنو حکومتونو په لاس ورشي چې د امریکایي ملکي مسافر وړونکو یا پوځي الوتکو پر ضد به یې وکاروي. سی آی ای د جګړې په اوږدو کې افغان یاغیانو ته د 2000 او 2500 ترمنځ سټینګر ورکړي وو. زیات یې هغو قمندانانو ته ورکړی شوي وو چې له امریکا ضد انقلابي اسلام پالو مشرانو سره یې تړاو لره. په شمیر یو څو توغندي له مخکې د مخه ایران ته رسېدلي وو. ولسمشر جورج بوش او ورپسې بیا ولسمشر کلینټن تر یو خورا پټ پروګرام لاندې سی آی ای ته لارښوونه کړې وه چې تر هرې اندازې او له هر چا نه کولی شي سټینګر بیرته په بیه واخلي.
کانګرس په پټه په سلګونو میلیونه ډالر ومنل چې د توغندیو د بیا پیرلو لپاره یې ولګوي. دا پروګرام د سی آی د نږدې ختیځ د عملیاتو د اداري څانګې لخوا چې د اسلام آباد پر اډه یې هم څارنه کوله اداره کېده. د توغندیو د پرله پسې ګڼې پر بنسټ د توغندیو د مفصل ویش ثبت د ساتلو له لارې سی آی ته د هغو ستینګرونو ګڼه څرګنده وه چې ویشلي وو، خو کله چې توغندي سیمې ته رسېدل نو بیا د هغوی موندل او ګڼل کېدل له امکان څخه وتلي وو. په 1996 کال کې سی آی اټکل کاوه چې 600 توغندي لا اوس هم په افغانستان او شاوخوا کې خواره دي. د جګړې له پای نه وروسته د سی آی د پیرودلو پروګرام افغان جګړه سالارانو ته د پای ته رسېدلې سړې جګړې په ویاړ د یو ډول نغدي جایزې ورکولو بڼه نیولې وه. د هر یو توغندي د همغه وخت بیه له 80,000 تر 1,50,000 ډالرو پورې ایښول شوې وه. دا پیرودنې تر ډېرې کچې پورې د پاکستان د استخباراتو لخوا سی آی سره د یو خوښاوۍ په نتیجه کې ترسره کېدې، او د هر یو پیرودل شوي توغندي په مقابل کې منل شوی کمیشن ترلاسه کاوه. له دې کبله چې په افغانستان کې د لا د روانې کورنۍ جګړې په ډګر کې هوایي ځواک کوم اغېز نه لاره، نو هغه قمندانان چې سټینګر یې لرل چمتو چې وی پلوري. د 1990 کلونو په نیمایي کې د ټولو هغو نغدو پیسو اندازې چې سی آی د سټینګرو پر بیا پیرودلو لګولې، له ټول هغه لګښت سره سیالي کوله چې د امریکا حکومت نورو خیریه سازمانونو د هغو کلونو په اوږدو کې په افغانستان کې پر بشري مرستو لګولې وې. د سټینګر بیا پیرودلو ممکن له هوایي خوندیتوب سره مرسته کړې وای، خو له دې لارې د پیسو صندوقونه هغو جګړه سالارانو ته ور روانو چې د افغانستان ښارونه او ښارګوټي ورانول. احمد شاه مسعود لا تروسه کوم توغندی بیرته نه و پلورلی او کومې پیسې نه وې ورسېدلې. سی آی اوس هم هیله لرله چې دا چلند بدل کړي، نو دا په سپتمبر کې کابل ته د ګاري شروین د سفر کلیزه موخه وه. که مسعود د سټینګر په راغونډولو کې ونډه اخیستې وای، نو د خپلو سټینګرو د پلورلو له لارې او هم به یې د یوه دلال په توګه د نورو توغندیو د راغونډولو له لارې کمیشن ترلاسه کړی وای. دې عایداتو به سی آی افسرانو فکر کاوه د مسعود ښه نیت هم پیرودلی چې په راتلونکي کې د بن لادن پر ستونزه ګډ کار وکړي. ګاري شروین د غونډې په خپه تته رڼا لرونکې کوټه کې مسعود ته د کاغذ یوه ټوټه ورکړه. په هغه کې له 2000 څخه د یو څه زیات اټکل شوو سټینګر توغندیو ګڼه وه چې سی آی د جهاد په وخت کې افغان جنګیالیو ته ورکړي وو. مسعود هغې ګڼې ته وکتل، ویې ویل پوهیږي چې د هغو توغندیو څومره ماته راکړل شوي وو؟ په کاغذ یې یوه ګڼه ولیکله او شروین ته یې ور وښوده. په ښکلي خط مسعود د 8 سټینګرو یادونه کړې وه او لیکلي وو چې دا ټول ماته د کمونیست رژیم پر ضد د جګړې په پای کې راکړل شوي. وروسته چې کله شروین خپلې خبرې د تار له لارې په خپل مرکز کې ډیرو ادارو ته واستولې، سی آی ته څرګنده شوه چې د مسعود خبره کره وه. د ځینو لپاره چې د افغان شوروي ضد جګړې په اوږدو کې ژوند کړی و، دا آریانوونکي وای چې مسعود ته به دومره لږ شمېر توغندي ورکړل شوي وي. نوموړی د جګړې د خورا تکړه قمندانانو په ډله کې و، خو د پیچلو لاملونو له کبله د پاکستان استخباراتو چې شوروي ضد یاغیانو په تمویلولو کې د سی آی انډیوالو پر مسعود هیڅ اعتبار نه کو او په پرله پسې توګه یې د هغه کمی و. مسعود له هغو اسلام پالو سیاسي ګوندونو سره هم کار کاوه او اړیکې لرلې چې ده ته یې د موادو په رسولو کې مرسته کوله. په نتیجه کې هغه وخت چې افغان قمندانانو ته د جګړې تر ټولو غوره وسلیز نظام ویشل کېده، مسعود ته په سلو کې یوازې یو رسېدلی و او هغه هم په 1991 کې. سی آی له مسعود نه وغوښتل چې خپل توغندي ورباندې بیرته وپلوري. نوموړي ټول 8 واړه لا اوس هم ساتلي وو. هغوی ورنه دا هم وغوښتل چې د افغانستان په شمال کې له ټولو قمندانانو سره منځګړتیا پر غاړه واخلي. پاکستانی استخباراتو په شمال کې لږ تماس لاره او یو وړوکی شمیر سټینګر یې بیا پیرودلی. شروین مسعود ته وویل چې د ده مرسته یې پکار ده. هغه ومنله چې ونډه به واخلي. شروین ته یې وویل چې دی به خپل توغندي وپلوري او له نورو دویم پوړ قمندانانو او جنګیالیو څخه به چې ده پیژندل د سټینګر پر راغونډولو پیل وکړي.
دای شکمنو چې ځینې قومندانان به توغندی پر هغه بیا چې خول شی وو پلوری یا نه. شروین او مسعود یو لوجستیکی پلان جوړ کړ. هغه دا چې سټینګر به په پیل کې د مسعود تر ولکې لاندې راغونډ کړل شي او کله چې دومره اندازه راغونډ شول چې پر یوه مزله ارزي، نو بیا به سیایی د C-130 لیږدونکې الوتکه په پټه سره هلته والوزي چې سټینګر ټول رابار کړي. دوی د بن لادن پر اړه هم خبرې وکړې. مسعود نه زغم وړ او سوچه اسلام په هکله د نوموړي سعودي لرلی د افغانانو لپاره د کرکې وړ وباله. مسعود وویل چې د بن لادن ډله د هغه وسلوال اسلامي انقلابیت یو خطرناکه برخه وه چې دا وخت په افغانستان کې د طالبانو پر شاوخوا په راغونډېدو وه. نوموړي دا خوځښ یو زهرجن ایتلاف وباله چې په هغو کې پاکستاني او عربي استخباراتي ادارې د پاکستان له مذهبي مدرسو څخه په بسونو کې مرګ ته رضاکارو بېوزلو نادارو جنګیالیو زده کوونکو لیږدول وو. په افغانستان کې د خپلو انقلابي غورځنګونو لپاره د اډو موندلو په هڅه د منځنۍ آسیا تبعید شوی اسلام پاله انقلابیان او شتمن شیخان او ملایان چې هغوی له پارسي خلیج څخه د پیسو اکمالاتو او هڅونو سره راتلل ګرده شامل وو. اسامه بن لادن بیا یوازې د دې ټولو بهرنیو شیخانو له منځه جاه طلب او د تبلیغاتو پر اهمیت پوه. په ختیځ کې د جلال آباد سیمه کوم ځای ته چې بن لادن د لومړي ځل لپاره راغلی و اوس د ګډوډیو لمن ته لوېدلې وه. پر یو حساب هغه افغان جګړه سالار چې د می په میاشت کې د بن لادن الوتکې ته هرکلی لپاره ورغلی و وژل شوي او په دې توګه سعودي شیخ میلمپال نه لاره. په همدې وخت کې طالبانو د جلال آباد پر لور خوځېدلی و او هغه جګړه سالاران یې له پښو غورځولي وو چې د مخ له مسعود سره په یو ناتړلي ټلواله کې و. یوه کاواکه شیبه وه ده. شروین له مسعود څخه وپوښتل چې که یې وکولای شول د بن لادن په اړه ډاډمنو منابعو ته پرمختیا ورکړي، نو دا به د دواړو په ګټه وي. سی آی ای په دې هیله وه چې مسعود به له یو شمېر هغو قومندانانو سره په تماس کې شي چې دوی دواړو له 1900 کلونو راهیسې پیژندل او اوس په ختیځو برخو کې پر فعالیت بوخت و، چیرې چې بن لادن او هغه عرب پلویان اوسېدل. مسعود وویل چې دی به هڅه وکړي. دا پیل دی. شروین ورته وویل ده په دې پړاو کې پیسې نه لرلې چې د جاسوسۍ د راغونډولو دا ډول هڅې تمویل کړي، خو ویې ویل چې په سی آی ای کې به نور پر دې لور ګام واخلي او دا همکاري به ژوره. د سهار په 2 بجو دا غونډه پای ته ورسېده. پر سبا ورځ یې شروین سالنګ تونل ته چې د سمندر له کچې 1000 فوټه لوړه تر پښو لاندې د کابل او شمالي افغانستان ترمنځ د تلو لار ده د سیل لپاره ولاړ. مسعود او ملګرو یې له ده سره په داسې حال کې چې خپله کوچنۍ کڅوړه پر غاړه وه د آریانا افغان هوایي شرکت په الوتکه کې د بیرته تلو پر موقعه خدای پاماني وکړه. هغوی د ده پر راتګ خوښ و. ډېر لږ امریکایان کابل ته د تګ په هڅه کې و او د مسعود د جاسوسو افسرانو پر اند د شروین سره په پرتله ډېرو لږو یې د افغانانو ژبه زده وه او د افغانستان پر پیچلتیاو پوهېدل. د ناباورۍ په حال کې دوی نه پوهېدل چې په دومره ناڅاپۍ د سی آی ای دغه نوښت له کومه ځایه سرچینه لرله او داسې سوچ یې کاوه چې ګوندې د خپل مرکز پر خلاف شروین دا ماموریت د خپل پلان لپاره ځانګړی کړی وي. خو له دې سره سره که دا پیل و، نو د مسعود د سلاکارانو پر اند خورا یو کوچنی پیل و. دوی د یوې ناپای ته رسېدلې نظامي او ظالمې جګړې په منځ کې او د امریکا لخوا هېر شوي وو. دوی مالی مرستو ته، سیاسي ملاتړ او د طالبانو ټینګې لوڅې غندنې ته ضرورت لر، خو پر ځای یې سی آی ای یوازې د سټینګر توغندیو د راټولولو لپاره د کوچنۍ او تنګې همکارۍ وړاندیز کړی و. د مسعود یو سلاکار چې له شروین سره د ده په لیدنه کې ونډه لرله وروسته یو افغاني متل وکړه او هغه داسې چې په شات شات ویلو د چا خوله نه خوږیږي. د سی آی ای مامورین به له مسعود سره د سټینګر او ترهګرۍ په اړه د نویو پټو اړیکو د ژمنې خبره کوي، خو شات چیرته دي؟ د شروین له بیرته تګ څخه یوازې یوه اونۍ وروسته احمد شاه مسعود د خپلې پوځي حرفې تر ټولو غټه ماته وخوړله. د طالبانو ځواکونه د جلال آباد له لارې چې ظاهرا د بن لادن او نورو لخوا تمویل شوي وو راوختل.
د سپتمبر پر 15مه نیټه په سروبي کې مخکنی کلیزي پوسټي د سپینو پګړیو پر رنجو تور سترګو طالبانو پر لاس پریوتی چې پر وسلو او توغندیو سنبال نویو پیک اپ موټرونو کې ګړندی یوې خوا بلې خواته ځغلېدل. د سپتمبر پر 26مه د مازیګر په 3 بجو د کابل ښار په شمالي پولو کې د خپلو پرتو زغروالو ځواکونو له قمندانانو سره په غونډه کې مسعود داسې پریکړه وکړه چې ځواکونه یې کلابند وو او د دې لپاره چې د خپلې تباهۍ مخنیوی وکړي باید ځواکونه یې وباسي. د ده حکومتي ځواکونه په خورا بیړه د شمال پر لور شاته ولاړل او له ځان سره یې هر څومره پوځي سامانونه چې کولای شول یو یې وړل. د شپې پر رسیدو سره طالبانو کابل فتح کړی و. طالبان هغه ملیشه چې د هغې یو سترګې مشر عقیده لرله چې ده ته د خدای له لورې دنده ورکړل شوې وه چې مسلمانان له مرګ څخه د وروسته ژوند خلاو لپاره چمتو کړي. اوس د اکثرو کلیزو ښارونو او پلازمینو په شمول د هیواد پر زیاته خاوره یې ولکه لرله. په واشنگتن کې د بهرنیو چارو د وزارت ویاند ګلین ډیویس د یوې مرکې په ترڅ کې د امریکا رسمي غبرګون داسې وښود چې موږ هیله لرو چې له دې سره به د ملي روغې د پیلولو لپاره یو فرصت پیدا شي. موږ ډیره هیله لرو او توقع مو دا ده چې طالبان به د ټولو افغانانو د حقونو درناوی وکړي. نوي مقامات به په بیړه د نظم او امنیت د خوندي کولو پر لور ژر وخوځیږي او د یوې ملي روغې پر لور به یو استازی حکومت جوړ کړي. د دې پوښتنې په ځواب کې چې آیا امریکا به د طالبانو نوی حکومت په رسمیت وپیژني یا نه، ډیویس وویل زه په دې هکله چې د افغانستان په اړه کومې خواته ځو نه غواړم مخکې له مخکې قضاوت وکړم. دا په عادي توګه د هغه ډول یو خواړه وو چې د امریکا د بهرنیو چارو د وزارت ویان به د کړنلارې د نشتوالي په صورت کې وړاندې کول. په حکومت او له هغه نه بهر د یو وړوکي شمیر افغان څارونکو نه پرته په واشنگتن کې د کابل پریوتو په اړه هیڅ چا سر هم ونه ګراوه. بل کلینټن د دوهم ځل ټول ټاکنو لپاره د جمهوري غوښتونکو د ګوند د کاندید باب ډول په مقابله کې پر جدي کمپاین لاس پورې کړی و. صنعتي منځنی شاخص ډو جونز په 4 کلونو کې په 80% لوړ شوی و او اوس په 15,802 ولاړ. بیکاري په رالوېدو وه. د امریکا او شوروي د زروي وسلو زیرمې چې یو وخت یې نړۍ پرې د قیامت پر ټیټولو ګواښوله په ورو ورو له منځه وړل کېدې. ملت په دې ګروه و چې سولمن و. په افغانستان او ګاونډیو هیوادونو لکه پاکستان کې د ډیویس خبرې او په هغه اونۍ کې د بهرنیو چارو د وزارت د نورو مامورینو تبصرې د امریکا لخوا د طالبانو د ادارې منل کېدل انګیرل کېدلې. سیایي د سپتمبر په میاشت کې د کابل د پریوتلو وړاندوینه نه وکړې. د یو آرډي مشر ته یې اجازه ورکړل شوې وه چې د پلازمینې له پریوتو څخه 2 ورځې د مخه هلته ولاړ شي او په دې توګه په لومه کې د نخلېدو له ګواښ سره مخامخ و. په سیمه یا لانګلی کې د سیایي ډېر لږ افسران د مسعود په کمځواکۍ او طالبانو په ځواک پوهېدل. یوازې 2 کاله د مخه افغانستان د سیایي زیاتو افسرانو لپاره د نوموړي سازمان په تاریخ کې تر ټولو د زیاتو لاسته وروړنو تړونځې بلل کېده. د پټو عملیاتو په ترڅ کې د شوروي د تیری کوونکو ځواکونو شړل او اوس نه یوازې په نظر کې بلکې په خورا ویړ مفهوم افغانستان د نوموړي سازمان له عملیاتي لارښود څخه ډیر زیات بهر. په افغانستان کې په سړه جګړه پسې وروسته د ښکته ښویېدو تمایل د بیلګې په توګه دومره شونی او ګړندی و لکه په کانګو او روانډا کې، خو د امریکایانو لپاره یوازې د سپتمبر پر 11مه نیټه د افغانستان توپان چې ورباندې ولګېد داسې یوه جګړه چې امریکایان لږ پرې خبر و او داسې یو غلیم چې دوی هیڅ کله له سمندرونو هاخوا لیدلی نه و. دا دښمن د نازی آلمان د هوایی ځواک یا د شوروي توغندیز ځواک نه و چې د امریکا دننه په 2 لویو ښارونو کې 2,000 ملکي وګړي ووژل. دا څنګه وشول؟ د تاریخ د ناڅاپو بریدونو په ډله کې د 11 د سپتمبر برید ځانګړتیا لرله. د دې ځانګړتیا یوه برخه یې له پیښېدو نه د مخه په هغه کې د استخباراتي سازمانونو او نارسمي مخفي شبکو د نقش لوبول
کله چې بن لادن او د هغه ملګرو په افغانستان کې لخپلو پناځایونو څخه د 11 سپتمبر د برید پریکړه کوله، په پټه د سیاي د اجیرانو او تنخواخورو افسرانو لخوا تر څار او تعقیب لاندې و. په هغه وخت کې بن لادن او نږدې ملګري د طالبانو له لارې د پاکستان په ISI کې د مشخوړونکو افسرانو لخوا ساتل کېدل. دا د 12 په اوږدو کې یوه دودیزه لاره وه. دا د رسمي پټو عملیاتو، نارسمي پټو عملیاتو، د پټې ترهګرۍ او پټې ترهګرۍ ضد عملیاتو یو له بل سره اوبدل شوي یوې نا اعلان شوي جګړې هغه ځاله وه چې په 2001 کال کې بربنډه او وچودل شوه. په دې ځمکتلو فعالیتونو کې د امریکا اصلي لوبغاړي د سیایي سازمان و چې افغانستان کې د 1980 کلونو شوروي ضد جهاد اډانه جوړه کړې وه او بیا یې په افغانستان ته په 1990 کلونو کې د اسامه بن لادن له راتلو وروسته د هغه نیولو، وژلو او ماتولو لپاره پټ کمپاین پیل کړی و. له 11 سپتمبر څخه د 2 کلونو په اوږدو کې د سیایي د ترهګرۍ ضد مرکز له احمد شاه مسعود او نورو افغانانو سره د بن لادن پر خلاف نږدې کار کړی، خو نوموړی سازمان په دې ونه توانی د امریکا حکومت قانع کړي چې پر هغه لار ولاړ شي چې د سیایي مامورینو او احمد شاه مسعود غوښتل. د بن لادن پر خلاف د مقابلې د څرنګوالي په شخړو کې سیایي لکه له دې نه د مخه په افغانستان کې د سیایي د ښکېلتیا په نورو مواردو کې د سعودي عربستان او پاکستان پر استخباراتو چې پر یو بل بې باوره او ترمنځ یې اړیکې کله کله په خورا زهرجنه کچه کې وي د ولکې موندلو په لټه په مبارزه بوخته وه. د دې پر ځان منلو دایمي دودیزو رسمي تړونتیاو او د هغوی د نه ازمویل شویو فرضیو له کبله و چې د داسې یو افغانستان پر جوړولو منتج شي چې د بن لادن پناه ځای وګرځي. هغوی په افغانستان کې د یو انقلابي اسلام د اور لګولو لپاره هم لمن ووهله چې ورڅخه د شدت له لیارې نړیوالې جاهطلبۍ وزېږېدې. په دې افسانه کې د سیایي مرکزي ځای د امریکا په تاریخ کې له نورو سترو پیښو سره پرتله نامعلوم دی. پاکستانی او سعودي جاسوسان او هغه شیخان او سیاستوال چې ورته یې لارښوونه کوله او په ناهیلۍ په دې هڅه و چې تر خپلې ولکې لاندې وساتي له افغان قومندانانو لکه احمد شاه مسعود سره په یوه داسې سیمه ییزه جګړه کې یوځای کېدل چې ژر ژر بدلېده او په تلپاتې کفن کې وجود لاره. د دې سیمه ییزو ځواکونو او جاسوسانو ځینې د سیایي انډیوالانو ځینو یې خپلې ځانګړې اجنډاوې پر مخ بیولې، ډېرو یې دا دواړه کارونه په یو وخت کې کول. له 11 سپتمبر څخه د مخه قصه د دوی قصه هم ده. د دوی په منځ کې د بې هېواده اسلامي انقلابینو بدلېدونکې شبکې په چورلېدو وې چې له 1990 کال راوروسته د هغوی بیا راپنځېدل په پای کې د نورو ګڼ شمېر ډلو له منځه د بن لادن القاعده وزېږېده. د کلونو له تېرېدو سره دغو اسلامي انقلابي شبکو د رسمي پټو سازمانونو د غولولو پټ هنرونه زده او خپل کړل، یعنې هغه میتودونه یې پاخه کړل چې دوی ته د روزنې په موقع ورښوول شوي. د 1980 کلونو په اوږدو کې په کلابندۍ کې نښتو شوروي عسکرو افغان یاغیانو ته چې د سیایي لخوا مجهز کېدل د دوخي یا پیریانو په نامه ونومول. شورویانو هیڅکله هم خپل غلیم په کافي توګه نه و پیژندلی او نه یې ټینګولی شوی. د هغوی له وتلو وروسته ډیره نوره زمانه هم هماغه شانته وه. د شوروي له اشغال څخه د مخه له لومړۍ ورځو نه بیا د 2001 کال د دوبي تر وروستیو ګړیو پورې دا د پیریانو ترمنځ یوه جګړه وه.